أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة فاتحة د نومونو د فضیلت متعلق پرون خبر شوی وه چې د سورې فاتحې د دې نوم نه علاوه نور نومونه هم په احادیثو کې د هغې تذکره موجود ده او مفسرینو د هغې تذکره کړې ده. بیا د بسم الله متعلق خبره وشوه چې اعوذ بالله کم محل دی او د بسم الله کم محل دی. اعوذ بالله باره کې موږ دا ویلو چې کله د الله پاک کلام الله شروع کیږي نو هلته کې ضروري دا ده چې هلته کې د اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولوستل شي او بسم الله الرحمن الرحیم د برکت دپاره او د خپل زړه د صفا کېدو لپاره چې خپل زړه د ایمان سره منور شي او د برکت دپاره بسم الله دا پکار ده. مثال بیان شوی چې کله سړی یو ځای ته لاړ شي او هلته کې اوسیږي نو لومبنۍ هلته کې زهریلا یا کم تکلیف والې شیزونه وي لومبنۍ هغه لرې کړي او بیا د هغې نه وروسته هغه ښکلی کړي د اوسېدو لپاره چې دی پکې بیا اوسیږي. دغه رنګ یې کله مومن سړی قرآن مجید د الله کلام شروع کوي نو ده لپاره ضروري دي چې لومبنۍ خپل زړه د شیطان او د شیطان د وسوسو نه دې دا صفا کړي نو هغه به د اعوذ بالله سره پاکی او خپل زړه ښکلی کړي او روغن وله ورکړي نو هغه په بسم الله سره هغه ښکلی کړي. د اعوذ بالله معنی دا ده اعوذ زه پناه غواړم بالله په نامه د الله من الشیطان الرجیم د شیطان مردود نه. د مؤمن دپاره هر وخت ځکه شیطان موږ پسې لګېدلی دی او شیطان د تاسو ازلي دشمن دی او دښمن دی او د پلار په ریکې د مو تاسو سره دشمني ده او تر 200 کړه 200 تر د قیامت پورې سونه نسل لا روان دي دا دشمني به د مو تاسو سره پالي. د ادم علیه الصلاۃ والسلام له دشمني شروع شوی ده تر قیامت پورې چې سول انسانان راځي د ټولو سره هغه دشمني پالي. او موږ تاسو آپ چې یو سړی دشمن وي هغه سره بیا دشمني پالي هغه ته چې ګوري هو په کږه ورته ګوري او بخیله راځي نو ویرې ورته خوټ کیږي. د غره کې راشیطان د موږ تاسو دشمن دی او دا داسې دشمن دی چې الله پاک قرآن کې بار بار فرمایي چې دا ستاسو ښکاره دشمن دی نو ده سره دشمني پالل او ده سره خپل ځان څنګه دښمن د سړي ځان ساتي هغه سره دې خوله نه وهي او چې خوله سره وهي بیا چې دی نو هغه خفګان او هغې نه لوی لوی مسلې جوړېږي. د غره کې دی به شیطان سره خپله دشمني پالي او د هغې لپاره دا دی چې دغه دشمن د ځان ساتلو دپاره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم د ټولو نه لوی هتیار دا دی. دې وجې نه وایي کله چې سړي له غوسه راشي دا هم د شیطان د حرکاتو نه یو حرکت دی دله وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویل پکار دی. د غره کې یو سړی ډېر بیلوا لري او بیلواستیا کې دومره دې مخکې لاړو چې شیطان پرې مکمل غاوره شو دې پرې مکمل حاوي شي نو ده لپاره وایي بیا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وظیفه پکار ده پیزي شوارې سهار او پیزي شوارې ماښام یا کم وخت کې سړی له وسوسې راځي دلم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویل پکار دي ځکه چې دا ټول څومره وسوسې دي سړی بدبله کیږي ګنده کیږي دا ټول د شیطان حرکات دي او شیطان په دغه ځای کې خوشحاله وي. شیطان دی ګنده او دی په ګنده ځای کې خوشحاله وي. څومره چې د سړی ایمان او اعمال کمزوري ده باندې به شیطان غاوي کیږي. خلک وایي د باندې پیریان دي د باندې فلان کیږي فلان کیږي د ده بدابلي دومره شي چې شیطانان پرې مکمل حاوي شي دی مکمل قبضه کړي نو ده بیا شک وي جګړه وي فضول خبرې وي فضول خځې سره جګړه کور کې جګړه د هغه شیطان پرې مکمل حاوي شوی وي دی شیطان ملګری شوی وي. بهرحال خبره دی پوری چې الله پاک به تا ته علاج ښودلی دی چې شیطان له خپل ځان څنګه بچو ساتو. د
داغه سره به بودا داغه دښمنه نه خپل ځان څنګه بچکو هغه به اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الله پاک بودا لپاره دغه په دې سره وګوتا چې دغه شیطان د شیطانت نه داغه دښمنه نه وګوتا سو په پناه کې راځو دیم نمبر بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله شروع کو پنامه الله الرحمن الرحیم چې ډیر زیات مهربان دی او ډیر رحم کوونکی دی لفظ الله دا الله پاک ذاتی نوم دی الله صرف دای نوم الله دا الله لپاره خاص دی د دې علاوه بل چاته دا الله نه ویلی شو نه جایز دی او نه چې دی نو هغه اجازت شته الله صرف خاص دی دا نوم دا الله لپاره چې هغه یو الله لم یلد ولم یولد دی چې هغه نه له چانه پیدا دی او نه دې څوک پیدا دی نه د هغه حبې سره شته نه د هغه په شان دي څوک شته نه مخکې شته نه اوس شته نه باید څوک پیدا شي لفظ الله دا الله پاک ذاتی روبلی او الرحمن الرحیم الرحمن صفت اول صفتی روبلی الرحیم صفت ثانی دی دویم صفتی روبلی دیر بعد الحمدللہ رب العالمین لومبنی دریو آیتونو کی دا الله پاک صفات بیانی او دا الله پاک قدرت او ربوبیت بیانی لومبنی آیت کی الحمدللہ الحمد و حمد ویلش تعریف تا الحمد و ټول پټول تعریفات ټول پټول ستایری ټول پټول صفاتنا لله صرف او صرف د یو الله د پاره دی کم الله رب العالمین چې کب رب کب پالور کې کب مالک العالمین د ټول مخلوقات لري الحمد و صفات حب تعریف صرف دیو الله پاک د پاره دی صبر استایری کیږي دیو الله د پاره دی او بنده چې صبر د الله پاک حمد او تعریفو کی دا کوي دی د الله پاک حمد او استاینا صفت دی د الله پاک چې سره کې حق ته غدیر شي کولې رب پوانا د مالک راضی او د پالور کی راضی الله پاک زبوغوستا سو مالک دی او الله پاک زبوغوستا سو پالور کی دی مالک داری دا هر صدا الله دی زبا وجود دا الله دی زبا سره صبر سری دا هر صدا الله دی دا صبر چی سری دا هر صدا الله دی هیڅ یو شی دا سی رشتہ چاغه دا داو کی چې دا صرف زبا نه دی لو په بلچا د دې بلکې نشته دا یو داو صرف او صرف دا الله دا الله نه علاوه دور هیڅ چا نه داوا دا صحیح ده دا ټول پټول چې صبر سدي دا ټول دا الله پاک د دې مالک دی او دا د الله پاک مخلوق دی په دې باندې صرف او صرف امر حکم دی یو الله چلی پالور کې دار چې بوتا سادي بوتا له روټه راګي د بوتا له وجود بالکل لو یو ورځ داسې و چې پیدا شو بالکل بیکار او کمزور او ورو ورو هغه غټ شو هغه چیرې طاقتور شو او هغه الله پاک داغې هغه پالور کې گئی بیا به سبوده بعد بیا را بیا ختم شي پالور کې الله پاک دې غله ولا پیدا کی د غلې په ذریعه سره بوتا خوراک او بوتا رګوره جوړیږي ویره جوړیږي طاقت کې رازو مختلف نظام چلیږي دغه پالور کې ذات یو الله دی دې وجنا الله جل شانه لو بری الحمد لله ټول پټول تعریفونه لله صرف او صرف د یو الله د پاره دی رب العالمین کوم الله هغه الله چې هغه پالور کې دی رب دی مالک دی العالمین د ټول پټول مخلوقات عالم څه ته ویلی شي عالم ته ته ویلی شي او دا ټول چې صبر دی دا الله پاک پر ربوبیت باندې دا نه خره زر الله پر زنه خیب صبر چې په نظر راځي دا ټول د الله پاک پر ربوبیت باندې دا نه خره چې الله پاک د انسان پیدا کړی دی دا مخلوقات پیدا کړی دی دا هر څه هغه الله پیدا کړی دی مخلوقات سور دی مخلوقات یو مفسر ذکر کړی دی وای اتیا زر عالمونه دی اتیا زر سلویخ زر په وچه باندې دی او سلویخ زر په اوبو کې دی او یو مفسر فرمایي وای اتل زرع لبر الله پاک هغه پیدا کړی دی او د الله په مقابله کې دا ټول چې سور سری دا یو عالم دی دا ټول نظام دا ټول پالوټ کې ذات صرف یو الله دی دا هر څه الله ساتي نو دی وجنا د الله پاک
الحمد لله طول بطول تعريفنا دا الله دا بار دي كم الله رب العالمين چه مالك دي پالون كي دي على العالمين دا طول مخلوقاتو باوتا لروزي را كي دي زناور لور كي پا زناور كشل قسم زناور دي پا وچه كي پا لامد دي عجبا جي ما مخلوقات دي دا موستانا پا سو تنا ماني دا كي خو وزرون سيوا دي وجدون غد دي الله پاك طول لحر سور كي حيث يو مخلوق دا سنه جاي دولگي نمر شي آن يو الله زاب راش بيل لقاحت راش ورور زیبا الله غسیرا کریم وګ تاسو نن وخت یو ګورو دا کبا به گئی را پلی کې بوتا دا یو روړې روټې نه شو پیرا کول د الله نظام دې چلی کې راکې صبر چغې چغاری وو بیا خوري راکې د دریو زرو دریو زرو په تروړم الله پاک راکړه دا کب پټرول یا الله راکې هیڅ یو سړی بغیر د روټې نه خوري نه پیرا کړي هیڅ څوک نه پیرا هر سړی د الله روټې ورکې اوس یو سړی ځان له سیوا کارونه کوي او چتی او چتی راغه بیل خبره ده خلور ده الله چې کبه زیبا ده روټه رسول رزق ورکول الله پاک هر انسان له هر مخلوق ته الله پاک ورکي الرحمن الرحیم دا صفت بل الرحمن الرحیم دا الله پاک صفت دی روبدي الرحمن مبالغه ده ډیر زیات مهربان ده الرحیم ډیر زیات رحم کوونکی ذات یا بعض علماء فرمایي الرحمن عام مهربان دی الرحیم خاص مهربان دی الرحمن دی کې مبالغه ده ډیر زیات مهربان دی مهربان داري بوګو تاسو سوره د الله دا فرمایي کو بیا بل لار سره کوي مسلمانان خو ایمان راوړي دي کافران مشرکان هندوان اور پرست ور پرست ستور پرست هغوی الله ډوبري ده بیا بل الله پاکر سور کوي زبوستانه ولا سیوا دنیا ور کړی ده زبوستانه ولا زیاد بالوله جیدادونه ور کړی دي دا د الله پاک صفت رحمان دی چې دوبره دا ټول الله دا فرماري کوي بیا ول الله پاک هر څه ور کوي بیا ول الله اولاد ور کوي الله ول هر څه ور کړی دي دعا به ربار لري دنیا پوری چې هر څړي لې ور کوي کاغه فرمان بردار جو کنه فرمان لري بوتا با شرکیلو به سړی ډیر دا فرماري الله ول ډیر دنیا ور کړی وي الرحیم خاص به ربار لري پا آخر کی با اللہ پاک صرف او صرف دا فرمان برداری بانی اللہ پاک رحم کون کی وی چی کم خلقو دا اللہ فرمان برداری کری دا کم خلقو اللہ خوشحال کری دی اللہ پاک وہ صرف پاگوی رحم کے پر نور بنکی ہی ستر اس پہ بھی نرازی اللہ بے جہنم دولی جہنم سخت سخت تکلیف ہو رہی دیتا بھئی اللہ بے رحم نرازی پا دنیا کی اللہ پاک پٹھول بانی رحم کون کی وی خو په آخر کې خاص مهربان لري صرف او صرف په ایمان او دې کابل خلکو باندې به الله پاک رحیم وي په بدبل او په کافر او بشر په دې باندې به الله پاک رحم نه کوي دی وجه دا الرحبان دا صرف د الله لپاره خاص کوشش دا پکاري چې رحبان کله خلک دوبې دي نو عبدالرحمن یا دغه رګیرې سره بل دوب اخودل دا ضروري ښه صرف رحبان ویل دا نه دي پکار خیر ابو خواب عرف کې وایو او موږ ته خو له دې خبرې پته نه وي دی په دې وجوه چې نعوذ بالله الله سره بل شریک کو جوړو دا او بهتره داره چې سړی رحبان دو وي نو عبدالرحبان یا دېره علاوه چې نور کم لفظ عبد وسره مخکې لګول پکار دي یا الرحیم عبدالرحیم وغیره وغیره الفاظ ویل پکار دي چې کم از کم د الله پاک د صفتي نوم سره مشابهت نه راځي دیو یې پرې کې ډېر خیال ساتل پکاري موږ آب وایي رحبانه رحیبه نو دې سره عبدالرحیم وایا عبدالرحمن وایا ابد لفظ و سره یا صبد عبدالصبد وایا د دې لفظونو سعید برکات خوشحالی ډېرې دي خو الله کې ادب و احترام هم غواړي نو الرحمن الرحیم د الله پاک صفتي نوم چې الرحمن الله پاک ډېر زیات مهربان ذات دی الرحیم ډېر زیات رحم کوونکی دی مالک یوم الدین الله پاک مالک دی د ورځې د جزا قیامت پر ورځ د الله پاک ملکیت پوي دنیاوی قاضیان خو فیصله کوي صحیح ده د جج دی قاضی دی فیصله خو کی خودی مالک نه لري د دې بلک د شریر مالک نه لري او الله پاک داسې قاضی دی داسې جج دی د قیامت پر ورځ به داغه فیصله هو وي ملکیت پب داغه وي سو په اپیل نشي کولې سو دا خبر او داغه حکم باتول نشي سو کله به خلل نشي را دي تاول فیصله داسې وکړه دنیاوی قاضیان او ججان هغه خو کې بلوز ولبات کې ورته تعالی حکم داسو د فلان کې خلاف او فلان کې اډرس خلاف او فلان کې دغه خلاف او د الله پاک داسې قانون دی داسې مالک دی هغه لسوک مخله نشرات
بدغه ورځ به صرف د الله فیصله کی الله پاک مخله سوک نشی راتلی سفارش سوک نشی کولی صرف د یو الله داغه حکم پچلی تو بالک یو بی دین بالک دی الله پاک د ورځی د جزا الله پاک په د قیامت پر ورځ جزا او سزا چې دنیا کې چا سکړی دی الله پاک بناغه بدل ورکی تر دې پوری چې کبو زراور په بل زراور باندې ظلم کړی الله پاک په دایره بدلایلی دنیا کې چې چا سکړی دی الله پاک بناغه بدل ورکی د قیامت پر ورځ الله جل شانوري دام الكل التوفيق عليك امين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله محمد واله واصحابه اجمعين كريم الله زمو غټول ګلون معاف کی اے کریم الله زمو د درس او تدریس د خپل رضا ذریعہ وګرځي یا الله د قران په ذریعہ سره زمو دړه را دنیا بدله یا الله د قران طالبات زمو په جوړ کې راولي قران سره زمو بلا محبت نصیب کی د قران فهم وکړا کی قرآن سمجھ بک ترا کی پر قرآن بانے بگا ٹول پوہا کی یا اللہ دا قرآن طالبات پر جدول کرا ولی یا اللہ دا قرآن خوشحالی بک تے نصیب کی زبگا مالونا جانونا نارینا زنانا کشران بشران ٹول پر قرآن بانے منور کی یا اللہ زبگا پر نبل کی یا اللہ دا قرآن طالبات را ولی یا اللہ دا قرآن احکامات را ولی فیصلے پر قرآن بانے کی یا اللہ وہ خدا دا مسلمانے کو یا اللہ قانون ٹول دا اغیار ولی یا اللہ زبگا قانون ٹول دا قرآن را ولی یا اللہ دو پا بلکی طول احکامات او سور قوانین یا اللہ دا کلام اللہ راولی یا اللہ زمگا نوی نسل دیندار کی زمگا نوی نسل دیندار کی زمگا حکمرانان صحیح کی زمگا کشران بشران طول دیندار کی یا اللہ تا زمگا رضا شی اخیر خاتمہ بیلیمانو گردی او دا عجیب کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد